مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمد الذي ارسله الى الناس كافه بشيرا ونذيرا أَمَّا بَعْدُ فَأَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ لقد منّ الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حياتي خير لكم ومماتي خير لكم أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة جاء أتل دعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم وكلهم من رسول الله ملتمس وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم مولاي صلي وسلم دائما أبدا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دشمشاد نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو منوالو په هواد کې او د هواد نه بهر په نورو ټول نړۍ کې ګرانو او ریډونکو اولیدونکو خوښند او ورونو د نبی کریم صلی الله علیه و سلم مبارکه تحفه درته وړاندې کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته درنویدونکو تاسو پوهیږئ چې دربیول در اول د میاشتې د څورله سوا اتدیرشم هجری قمری کال دربیول در اول د میاشتې صباح دولسم تاریخ ده نن تاسو سره پدې مبارکا شپه باندې چې هغه مبارک شپه ده چې پدې مبارک شپه باندې یو مبارک شخصیت په یو مبارکه کورنۍ کې په یو مبارک خار کې دنیا ته تشریف راوړی چې هغه زمونږ استاد سران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ده د هغه دنیا ته دراتلو او د هغه د پیدایش پرابې ته باندې تاسو سره خبره کول غواړم امید ده چې ترپايه پوره زموږ ملګرتیا وکړي ما تنها پر نه دیو برنامه په شوق زوق او زوق باندې واوري او پر ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم باندې درودونه او سلامونه ولې غي 14 هغه مبارک روح خوشاله شي تاسو پویږئ چې دنیا ته د ادم علیه الصلاۃ والسلام نطر عیسی علیه الصلاۃ والسلام pore بلکونو کرونو عربونو به حساب خلګ راغلي چې الله العالمین جل جلاله تداغې شمار معلوم دي د آدم علیه الصلاۃ والسلام را واخلو تر عیسی علیه الصلاۃ والسلام پورې پیغمبران هم راغلي دي د پیغمبرانو ملګری هغه هم راغلي دي دنیا ته تشریف راوړی دي د هغه نه ورستا آدم علیہ الصلات والسلام درا واخل او ترعیس علیہ الصلات والسلام پورې انبیای کرام کتابونا تورات زبور انجیل او صحیفه دا ټول راغلې و او ګران پیغمبر د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم دراتلو زیری په کې موجود ګران پیغمبر د الہ العالمین جل جلاله محبوب پیغمبر ټول انبیای کرام د الہ العالمین راغلی استاد دې اگر علیګلی د پاره او چې خلق د الہ العالمین دین توبلی توحید ته وبلی تر سو پوره خلق ته مشکل موجود نوی د بوت عبادت اونې کی په خپل لاس د جوړ شوی بوت عبادت اونې کی د یو خدای عبادت او بندګی ته راوبلی او مغه وچه په دې پیغمبرانو کې ابراهيم عليه السلام زه کوشش کوم چې مختصر واقعتاسته بیان کوم زه که دا ډېر روغده واقعته په ساتونو ساتونو نو خلاصيږي ابراهيم عليه السلام دوه بي بيان درلودي یو بي بي سارانو مې دا بل بي بي هاجرنو مې دا د هاجره بيبي چې کله زوي پیدا شو اسماعيل عليه السلام نو سوره 14 شو الله العالمین ابراهيم عليه السلام ته فرمایل چې هاجره بيبي د اسماعيل عليه السلام سره بوزا او خامہ امور راو چې چیرته دا, چی دا اوخه کیناستا چوشوا ودری دا مغزې د دوی د وسې دوده دو درنو مینوالو او خره روانه ده او خره روانه ده ابراهيم عليه السلام د هغه مهاره پړې نیولې ده بل اخر دا اوخه مکه مکرمه تر او رسیدا مکه مکرمه کې کورونه نشتا مکه مکرمه کې وبنشتا مکه مکرمه کې خاريانه نشتا حتا په مکه مکرمه کې بیت الله نشتا بیتل لپ کې نشتا حجره سوط پکې نشتا د زمزم چینه پکې نشتا هېڅ نشتا دا د سیولار د تجارت لار د خلک قربانې ټولات لقافلې خدال توبودریده لینا او سید لهنا ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام چې کله دلته یو خراوره سید نوخه او درېدا ابراهیم علیه السلام پښو چې دا زید نو که تاسو حجته او عمره ته تلی کني ته الاله العالمین منغو تاسو ټول بار بار ورولې د حرمین او شریفین او د زیارت د پاره نوالت تا وب تاسو د صفاء او د مروه غونډي او ګورای دغلط په یو سنډه کې د بیبي بی چوا د عدالته د رسول زين علماء وای چې مقام ابراهیم سره ديره شو چې اوس مقام ابراهیم دی او زين علماء وای چې د صفاء او مروه او د بیت الله د کوټه ترمنز دغلطه شګوي په دغږي کې او خدره د دوی خطا کړل دو ابراهیم علی السلام ته روان شو حجر بی بی ورته یې دې چاته پریخوم او ورته وی چې ت می الله العالمین جل جلاله ته داغه په حکم یې پریخوم حجر بی بی به ته ځمانه خلاصي داسی دا استقامت و علی بی بی اسماعیل علیه الصلاه والسلام تګی کیږي او ګی کیږي دوی سره خوراک خلاصيږي بل اخر دا صفا او مروه کې منډي وهي او بیا د زمزم وبره پیدا کیږي د ډیره مدبادت ابراهيم عليه السلام بیا رازي به دل تقلی آبادیږي د مکی مکرمه دا خار آبادیږي د مکه مکرمه کې خاری آبادیږي پدې کې قومونه او قب일리 آبادیږي بل اخر پدې کې د عبدالمطلب سب خاندان آبادیږي دا هغه زمانہ ده چې عیسی عليه السلام مبارکم دنیا کې نشته نو ابراهيم عليه السلام یو دعا کړو ربنا وبعث فيكم رسوله ابراهيم عليه السلام دعا کوي اے پروردگارا اے دزمکی ادا اسمان مالکا وابعث فیہم رسولا پدی خلقو کی خپل پیغمبر راولے گا دے دمکی مکرمی خلقو کی رسول راولے گا مفسرین حضرات فرمائی او محمد الرسول اللہ فرمائی لی وائز دخپل نکو دا حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا امام بلا دعا ابراہیم علیہ السلام کوئی یا اللہ دی خار کے امن راولا بلا دعا کوئی یا اللہ دوی تپری مانا میوی ورکا دا میوی و دا امنیت دا دی دا پار دے چپ دوی کی بگران پیغمبر محمد الرسول اللہ راضی ابراہیم علیہ السلام دعا الہ العالمین قبول اکڑا عیسیٰ علیہ السلام ہم زیر ورکی یعطی من بعد اسمہو احمد اگور قرآن کریم کے الہ العالمین جل جلالہو دے علیہ السلام دخل کی حکایت کی یعطی من بعد اسمہو احمد مانا ورستبیو پیغمبر رازی او دا غب احمد نووی دا عیسیٰ علیہ السلام زیر ہے دا ابراہیم علیہ السلام دعا او دا عیسیٰ علیہ السلام زیر ہے مانو رستو بے او پیغمبر رازی الہ العالمین عرش برین نگور اے عیسیٰ علیہ السلاما تا دا محمد الرسول اللہ زیر ورک تا دا قید جہان دراتلو راتلو زیر ورک یوبدی عمر ډیر کما بل بد پښونډونی جنت تبوزما او بل بد د محمد رسول الله په متکراولما یوبدی عمر ډیر کما عیسی علی سلام ژوندې ده اسمان کې ده اخره کې کی برښکته کیږي دوهم بد پښونډونی جنت تبوزم ځکه جنت اوليده او درې ده محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم امتی بادکم نو تاسف دې پويګې ګران مینواله ولیدونکو د شمشاد نړیوال تلویزیون کتونکو چې اساله صلوات و سلام براخ کته کیږي هغه با واده هم کوي دو بچي به هم کوي دو زامن به هم پیدا کوي او دا هغه راتلو مقصد بداوی چې ده محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ده هغه مبارک دین دا خلق ته بیان کیو خلق ته اوخه مقام مکرمه رسول الله صلی الله علیه و سلم دراتلو نمکه اباده مختلف قومونه مختلف قبيله پکې اوسې دي په دې خاندانونو کې یو خاندان وسیګي قريش ورتواي بیا په دې کې یو قبيله ده او هغه د بنو هاشم په نوم یادې دي دا پټوله مقام مکرمه کې مشهور ده چې دا ډېر خلک دي دا ډیرني کان خلق دي دا د جرګو د صلح خلق دي دا د جنگ او جدل خلق نه دي عبدالمطلب سه زامن دیو هغه ویلی چې یره زما کلا زامن تر لسو نواوړي نو یوځوې بس د الله العالمین په لار کې قرباني کما عمره وګران ولیدونکو چې زامن کلا ډېریږي نو د ساراتا شو شپداکیږي چې به د خپل نظر پورا کړي نو کله چې نظر پورا کوي د د پزامنو کې اوځوي د عبد الله نوميږي نو په چپه دی عبد الله باندې خيږي چې بیت عبد الله قربان شي ټول خاندان ورته وایچدامه قربانیکو هغه وایي به دا قربانۍ څه کما نسر منلې ده نظر مهمنلې نو کله چې نظر پورا کېدل ضرورت دی نو زمجبور مکلف مچ زخپل نثر پورا ک بلاخره یو عالم موجود ده چې هغه نور آسمانی کتابونه تورات او انجیل زبور هغه لستې دي هغه ورتواي چې زبر درته او طریقو خې مو هغه طریقه بداوی چې او خان درو او عبد الله صاحب سره درو پچوا چوا ک پچ پو خان او ختاغه قربانیک او ک پچ عبد الله صاحب باندې او ختبه نور خان درو بیا چې لسخان و درول پچواچوله په عبد الله صاحب خطا بیا چې پچوا لسنور و درول چې بیا پچواچوله بیا په عبد الله صاحب خطا بل اخر چې سلوخان برابر شو پچچواچوله په چپو خانو خطا عبد الله صاحب د قرباناینه بچ شو او سلوخانه حلال کړل او هغه د خدای پر رضا باندې داږي غوخي تقسیم کړل زمونږ استاد په شریعت محمدي کې دیتم سلوخانی تاسو تبع علماء ویلوی پښتانه هم کړي وي په دې رابطه دیا چده دی دام سل او خان دی و جدا وچه ال تد رسول الله د پلار عبد الله سیب د هغه په مقابل کې سل او خان هغه odre دل او هغه قرباني شو د الوه العالمین پر عذاب نه کله چې دا, کل دا قرباني وشوا عبد المطلب سیب سره فکر پیدا شو چې باید زویت می وعده وکمه کومه خوش قسمته بیبي بی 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 چې د عبد الله په نکاح کېږي کوم خوشبخت خاندان وای چې د هغه بیبي بی وا بی د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم مور بهږي ځکه عبد الله د محمد رسول الله پلار دی فصله په دیوشو چې د وهب پلو ر باندې جرګکاو امینه ابی نو میږي امینه به بي باندې جرګاو شو وهب خاندان پشپغم و پلار کې بیرته د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د خاندان سره پیوست کیږي کی. د مور د طرفا خاندان پاک پېړو ته پېړو پاک حتا د بوتانو د سجدو نه پاک او د پلار طرف ته تاریخ او ټول نیکونم د الٰه العالمین جل جلاله د نافرمانو بندگان نه نه بلکې د منون تو منون کو بندگانو د جملې نه چې الٰه العالمین منه عمره وجید جرګای وکړه لا پامینی بی بی باندې او حغاد عبد الله سے بی بی شوا خوش قسمت اخلق دي عبد الله صاحب او امامي نبيبي چه داد محمد رسول الله امور او پلار دي بيان ابي كريم عليه السلام پجون فرمايليو انا ابن الزبيان زبدو زبحسوز و ما مقصد دا او چې نيکمي اسماعيل عليه السلام قرباني نبل شو الله پر راولېګو او پلار میں عبداللہ قربانے نبس شو خان قربانی شو چھ چاپلار چا قربانے والاوی نو بچی کی بیدا کمال موجود وی چھ ٹولی دنیا تا با تغییر ورکوی راشیر نو گو رئی الہ العالمین جل جلالہ قرآن کریم کی فرمائی لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولہ الله احسان کوي الله پاک احسان کوي په مؤمنانو اسبا سفيهم رسولا چپدوي کې محمد رسول الله لي غلې الله څو نډه احسانات کړي الہ العالمین څو نډه احسانات او انعامات به مونږ او تاسې کړي خو پمنګ او تاسې باندې دغه احسان نه کوي بلکې یو احسان کزلمو کوي کزلمو بدوي یو احسان به میمانه او هغه احسان داده چې محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم می تاسو ته تا دنیا تر आले غلې دی پیغمبر می را لې غلې دی او رسول می را لې غلې دی حتی انبيای کرامونه وعده غستیو ادم علی السلام نه واخلو تر عیسی علیه الصلاۃ والسلام پورې د ټولو انبيای کرامونه وعده غستیو چه اورته ویلو دای اورته ویلو چې سیدا تاسو ته می پیغمبري درکړي تاسیتم نبوت درکړې تاسیم خلق دلیګلیه خو که تاسې دنیا کې موجود وئ او محمد رسول الله درغه لا تؤمنن به ولا تنصرن نه په محمد رسول الله به ایمان راوړی او دهغه به امداد کوي ټول انبیاونه وعده غاستوا لا تؤمنن به ولا تنصرن نه دا تا صبح پاغبانی ایمان راوړې او دهغه امداد بکوي د اټول انبیاء کرامو ته ویلو یعنی د انبیاء کرامو راتک دنیا ته او دهغه په دنیا کې اوسېدل د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د راتلو لپاره استقبال او د پیغمبر علیه الصلاه و السلام د لپاره د دنیا جوړول او د مکه مکرمه د هار جوړول چې تر څو پورې محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم راشي او هغه د دنیا خلک وګوري او, او تر څو پورې خلکو ته دا ثابته کیږي ټول خلک باید په مخدزمه کوي د یو خدای عبادت وکړي او مغوا چې عبد الله صاحب د 12 پخ میاشتهوشول نو د وفات شو ځین علماء وايي مورخین وایي چې 28 د واده وشو د وفات شو ځین وایي څلور میاشتهوشوي ځین وایي شپږ میاشتهوشوي بنا بر اختلاف چې مورخین یې لیکي خو امينه بيبي كوندا شو عادي بيبي نه ده عادي خزنه ده د 12 سنه زاويه پیغمبر مړه د 12 سنه چمړه چې هغه دنیا ته د دې لپاره راځي چې دنیا نه د ظلم د وحشته او د بربريت ټغر غونکي امينه بيبي وايي از نوت د غليف نهي نما کله چې بيبي حاملوي تکلیف نا ګوري دردونه ګوري درن وله اسکی وایزنه درنو ما نمې تکلیف درلود نرا باندې سټلو د بدن نو مي خوشبوې روان وي خوب ګوره ما خوب کشپینګیر اسره رازي امینی مبارک ستا په بدن کې محمد رسول الله ده کله چې پیداشي ټول دنیا ته وتغییر ورکوې خلق ببوتا نون منی کوي ما اور ته وی لڅوږي واي آدم عليه السلام علماء ولي کوي د پیغمبر علیه صلاتو و سلام معجزات او کرامات دا د ماشومتوب په حالت کې یاد حمل په حالت کې امه نبی بي وي و ډیره بخښاله خو کل نه کله بخفه شو ما و ما به زړه کې ویل چې اکاش عبد الله ژوند دی زکه خو ښه خبره به هغه به هم خوشاله اکاش هغه ژوند دی کله ناکله به مې داسې یو تشويش د ذهن تلوي ده نور فکر مې نه کا وزکه چې خوشاله خوشالي وو جون سيستم ژوندۍ تیرېدله ډېر خوبونه مليدل خوشاله وي خفقان نو حس نوعه او اداره تل کېدل چې دغه ماشوم د دنیا ترازی د دنوم به محمدوي د دنوم به محمدوي څخ کوله نوم د زمونږ اوستا سي د ګران پیغمبر احمد صل الله عليه وسلم محمد صل الله عليه وسلم محمود صل الله عليه وسلم امي نبي بي وډير خوشاله دم مکه مکرمه کې هو ګرمي وي بلاخره د پسرلي موسم راغې ربيع الاول نوداد فلانو قال ده یو اکه شوې ده د هغه نه 256 دی 30 شوې دي ابره په نوم یو څوګو ابره غختل چې د بیت الله کوټه ورانګه اغه په سیفیلان راوستو الاله العالمین قربانه عذاب راوست کله چې عذاب قربانه راغې د تو تکي قربانه را لڅو ګرته تو تا کر کی وې څو ګرته تو تکي وې علم ترکی ففعل ربک باصحاب الفیل دا سوره په هغه رابطه نازل شوې هغه واقع کړي زنه غاړ مغي واقع په طرف ته نظم رازم خپل واقعی بیان عمر رسول الله صلی الله علیه وسلم دراتلو د ابره د واقعې نورستو کله چې هغه د بیت الله دورانولو کوشش کو نو وې نه نو نشوکره د الله عذاب ربانی راغ او کله چې عذاب ربانی راغ هغه هلاکو تباشو سوره فیل کې الہ العالمین جل جلالهو دا غي واقع منغو تاسو ته بیان کړی دا منوالو اوس یو لاندې د میتزو د هغه نه بعد بیا تاسو په خدمت کې موعنا یاصل وسلم دائما بعد على حبيب لك خير الخلق درنو لیدونکو بیا درته واره په برنامه کې خراج لاس توایم اومید ده چې تر اخیره پورې را سره واقعیا په شوق او زوق باندې وګورو په خپل ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم درود نو وای دا راها د فیلانو د واقعیت 2516 شوهیده 2516 شوهیده میاش د ربیع, ربیع الاول لا ربیع الاول معنی په سر لري ربیع په سر لی دیوي خایسته خایسته ګلان زکه د ګلون شاهن شارازي د مکه په غرونو کې ګلان شنه شو شوهيدي اسمان په ستورو خایسته دي پینځه سو یو او بیا میلادي کال دی د اپریل د میاشتې شلم تاریخ دی شپه د دوشنبه را امينه بيبي واي ډیره زیاته خوشاله يم زلمه خوشاله دي واي کوټه نه د بانډ را وته ما داسه حکومت استوري زمکو تر راټید شوې وي زکه د دستور استوره را روان دي دڅوار لاسم سپوک مې را روانه ده وای یو شاعر ته خبرمای وای سپوک مې دل ورنه شفاء المرمون تیطان شفاء زموږ تا پیغمبر محمد رسول الله ایا دی وای سپوک مې دل مرنه شفاء المرمون تیطان شفاء تې کابد کابي کابل طاقت واف اامي نبي وبي وای ډیر خوشاله ما د سحر وخت صبح صادق ته چې ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف راوړو کله چې ماشوم پیدا شي هغه پاکولو ته ضرورت لري اوی نسولو ت ضرورت لري محمد رسول الله پاک سوترا خوشبویا سنت کړی شوی دنیا ته تشریف راوړي فورا د جنت نا ټوټې راوړي فرشتگان یې ولاړ دي او محمد او رسول الله ټوټو کې تاوي یو وریز راضي او زما د مخه نه رسول الله راوړي او امنه وايي چې ما د خپل بچ مخته وقتل دشاموده کیسرا محلات می ولیدل دشاموده کیسرا محلات می دغپل دگران بچي د مخ په خاص باندي ولیدل په بيت الله قدري سو شپيت بوتان نشکوريغي دشاموده کیسرا محلات رالحويغي نهر ساوچ کيغي آتشګدي بنديغي کافرانو باندي لړزان دي تیارا وایه لغه شی په باد بیرته زما بچه زما غی کی تراوڑل کیږي ز پختن قوم دام چیرته وړه وای ټوله دنیا مرته خودا زکه پټوله دنیا باندې بدینی با محمدی قایمیږي زما استاگران پیغمبر پداسه حالت کی دنیا ته تشریف راوړو چې ټوله دنیا ظلم او بربریت نیولې وا د خو حقوق معلوم نو خو به په میراث کې خلق درول او چې مر سړای به مرشو برخه کولې به نور بربريت او يوبل نخبي غوڅول يوبل پور اسپك سپورې ايشق بازي پکې ډېرې وې نور ډېر بلا مسائل پر خلکو کې موجود د عربو په سرزمين باندې خو شاهنشاه محمد رسول الله صل الله عليه وسلم دنیا ته تشریف راوړو ګران پیغمبر محمد رسول الله دنیا ته تشریف راوړو امينه بي بي واي ډېر زياده خوشاله وم د خله شکرانګې مې ادا کړه او زرم خپل بچی خپل لغای کی را واغسته کله چې بیت الله کې د درې سو شپې د بوتان نشکوريګي کافرانیږي کوي بوتان نشکوريګي بیا یېږي کوي بیا نشکوريګي پښتنه او کړه چې څه خبره ده چاورت او هلي دا عبدالمطلب مسه پیدا شوه دا عبد الله زوی پیدا شوه داګه د وژنه تاسو شو نو په کافرانو لږ راغله او هغه په دې پښو چې دا هغه څوک دي چې نن نباد نور په دنیا کې بوتان نشي چلی دی د یو خدای عبادت ته به خلق راولي سویابیا او بینزاوا ابو لهب د رسول الله تر دې په دې وخت کې خلا اېدا د کفر خبره نشته دا خو چې روس ته به رسول الله سره جنگ کوي رسول الله سره جنجال کوي نو بیا خیره کوي رسول الله ته نو بیاغه ته خیره کیږي تبت یدا ابي لهب ويم وتب تر قیام قیامت پورې به دا ولیکیږي ز کاغذ رسول الله سره ډیر جنجالونه بیا کو دروستو په دې وخت کې سویبي من ډکړه زيره او قابو له حبانه مولانا اشرف علي تانوي بن اشرف طيب کلی وايي چې کله پابو له حبانه سو ابي زيره او ورته ویل کا کا مبارک شه استاورار پیداشو دا عبد الله سو پیداشو هغه ورته دا دغه کوتي خو ځولي ورته واي ته د آزاد خوشالای کی دا رسول الله دراتلو په خوشالای کی د تازا ده نو کله چې سوویایي آزاد کړا نو هغه اورته ویل چې زه خو تر هغه نظم تاسو د کورنه چې تر څو د ماشوم پغی کې وانه خله موده د خدمتونه کما دا خو عادی ماشوم نه ده دا خو هغه څوک دی چې دنیا نه بد ظلم د غر غونډوي دنیا نه بد جهل تور تاریخ ختموي د دنیا نه بد قتل او قتال د چنګونو او د بوتانو خبرو ته به د پای ټکېږي د هغه چوک ته ځو باید دا هکل کومه دا غي کېونې سم د خدمت وکما ابو لهبډي رزمانه باد بیا مخاليف کیږي چې کله مخاليف شو د رسول الله نو بیا مړ کیږي او بیا جهنم ته ځي بیا چاته خوب کی ورزي څو کې په خوب کې وي ورته وايي کاکا څه حاله او یې چی په رور کې نه خته فوق نار تحت نار يميني نارون شمالي نارون قدامينارن خلفينارن غير چاپيره پور کې غيره ما غير چاپيره نارور ده پور کې تا وې ما خو چې کلد دشمن بش پراشي او د دشمن به ورځ راشي د محمد رسول الله پراتو کې مې ګوتې خو زولې وي دې ګوتو نو برات راکي د ټوله هفته عذاب او باندي خشي بیا د ټوله هفته په عذاب نه پېګما کله چې زه د خپل غوتو د ملنه د خپل یو با اوسه ما زکه چې د رسول الله پراتو کی مخه زولي وی نو هغه قرآنی کافر دی خو هغه د غوتو د منځ نه وبور تور کول کیږي اې د محمد رسول الله امتيانو اې ګران ولیدونکو مینوالو خويند اورونو کمنګه تاسو د خپل پیغمبر محمد رسول الله تابعداری وک او د هغه په دین باندې خپل ځار قربان کو او د هغه په سنتو باندې عمل کو من غو تاسو الله پاک کوم مقام ترسی کوم مقام او منزلت به من غو تاسو تراکای کوم فوقیت به من غو تاسو تراکای خدای وي چې د خپل ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم تابعداریو کو راځم واقعیت ده م ورکوما بلاخره ابو عبدالمطلب صاحب خبر شو چراغه نو امینی بیبي بی توای مبارک شه هغه ته مبارکي ورکای زکه د سترګو یې خواله دي نو کله چې وکړه ډیر ناشنا ده الحمدلله د خدای ستایه ادا کړ عبدالمطلب سيبري سر خوار سره یو اپ دې پوي ده چې دا چوک ده بلاخره وې نوم یې اغه وې نوم محمد صلی الله علیه و سلم ګرانو لیدونکو تاسو در رسول الله نوم ته وګورئ کوي چوک منی او کچوک نه منی خصوص چې د رسول الله نوم اخلي دو پيري به شونډي چپي به نوم د باندې وځي دو پيري به شوندې د انوم چپوي بیا بهر تراوزي کڅوګي منی کین نه منی کای منون کینو مخلي کین نه منون کینو مخلي خو کله چې د محمد مو دوزل ستایل شوه. ستایل شوه. محمد دوزل شوندې خلای به د رسول الله نوم د باندې راوزي هغه پیغمبر سټایلش وي سټایلش وي وای نومه محمد عمرو ابن هشام بوختنه کوي عبدالمؤتلب ادمه سينوم دي چياله او اي محمد خو پتاڅه کې خدا سينومونه نو ولید داسې نوم کې خود ناشنانم بدله نه هغه ورته والي چې عمرو ابن هشامه چې به ورستا بو جهل ته جوړيږي کله زمامه سي ولې د مسهمم ناشناده څنګه چینوم ناشناده مسهمهم ناشناده پیغمبر پرله صلوات والسلام پرات لو باندې دنیا کې خوشاله شو د دنیا کې خوشحالي شو ډېر موده مقام مکرمه باندې باران نو شوه د الله رحمت نو ورېدل کلچ رحمت للعالمین دنیا ترازی نو الهو العالمین جل جلاله باران کوي فمختزمک باندې د رسول الله دراتلو در نه سوره زیبات باران کیږي کی. امینه بي بشودي ور کوي شپاګورزي ی اور اسویہ بیاشو دی ورکي اغه د ابو لهوبین زميچه تاسو ته ویلي اغه شو دی ورکي نوربا د بهر نخزی راتلی زکرورو مکه مکرمه کې موسم په گرمیدو خزی باراتلی او ماشومان به بول په پیسو باندې بیاغه ته شو دی ورکول یوا بیبدا حلیمنو میگی او داغي میډ حارثنو میگی دوئلورگان دی یوا شیمانو میگی بلا نیسنو میگی یا وځوی دې عبد الله نو وی هغه هم د طائف نارغلی دي مکه مکرمه کې ګرځي چې ماشوم پیدا کې او وې زی حلیمه بیبي وای وای ز کمزوري ما سينو کې مشودي نه و سوړلې هم کمزوره وا زم ماشوم په سي ګرځي د ما کوک سوق ماشوم را کې چې بوې زم وی ساتما حریو بیبي رازي آمنېږي په دوايي زويده مون تره کا آمن اور دوايي دایتيم ده بیا ما وی وی بیا سر ما سره پیسې ویابنوي بیا په پېښور سره سبا جنجال کوي بل اخر حالې ما سعدي رازي هغه ګوري چې کله محمد رسول الله ولید نو خپل میړه سره مشوره وکړه چې دا ماشوم به منګبوزو پروس کالم من سره ماشوم نو کسا کالم بولوزو خلك به سپيري نوم را باندې کی دي امينه بيبي ته وېل چې دا معلومات راکا او دا به زبوزم د تبصره شو دي ورکم اغي اورته ویل په زوي به مډير پام کې اغي اورته بالکل به پي پام کوم راي کما حليمه بيبي وايي وي کلمي چې امينه رسول الله را واغست او مخپل غي کوي واچو واي فورا مسينو کې شو دي پیدا شوي سورل يم چوست شعا زما د بدن نه دردونه لاړل زکټه صاحب د برکاتونو د حلیمه بیبي غيګي تر راغه اميني بيبي راته وخبره وکړه اي حليمه زما د زوي زنګو فريشتي زنګوي زما د زوي زنګو څنګه ول ته ضرورت نه لري زما د بچي ټوټي د عالم دیني پاکي صفاوي خوشبو يوي د دې د فکر وي چې دا د برکاتو خاوند دي حليمه بيبي وايي وایه محمد میچپسیری تواچو وایه نغستا کلمی چخیسیری تواچو شو دی واغستی وای ز پژړه شومه ما ویلی چې داتونو عادله د خپل روح حصه نخری چاغه زما د روح د عبد الله سینا دا زبخی سینا واخلما رسول الله غصوک دی چ په ماشوم ټوب کې دنیا ته عادل راوړي دنیا نه پر وبريت غونډوي دنیا نه ظلم لري کوي دنیا نه وحشت لري کوي دنیا نه نفرت تفریح لري کوي دنیا نه مشکلات لري کوي پر امن ژوندۍ راضي او د خوشالۍ نه ډکه ژوندۍ راضي حلیمه بيبي وايي سوړلېم ډېرتی زوا وايي حضرات او حلیمه څنګه دا سيستا ورلिती زوا وایما ورتویل چې دا برکات دا غیتی معشوم دي چې تاسو نه راغستا او الاله العالمین ما ته قسمت کې ګرځول او وډیر تیز موږ را ورسېدو راغلو تایفتا زکا غزه یخده خپل کلی ترا ورسېدو کله چراغونو ویلارہ را کراته سوچ ولوئ فکر راته راولوئ چې کله راغلو کلیتا فکر میوکچه منکرہ خسور نشته څه به کیږي وه چې کله کور دراغلم په کور کې وڅ بوتې زمنګ هغه شني پاڼې نیولې دي په کور کې میسورې پیدا شو محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم دراتلو سرا او یو وچه وزه واغه په شدو باندې راغله میره مې تاجر شو پرونه پرم د ډوډۍ درک نه لگے نن مې صدا برکتناک معشوم کور تراوستې ده هرڅه مې پکور کې ډیر دی وې دا بما سات چې ما نه مرونه وې وای یو ورځ را نداسی باندي پاتیو مال چې دا مرونه وې ډیر په منډه ورتر عالم حلیما بيبي وای د خدای په ذات مې قسم وي مر دې سورو خو زما په بچي باندي وري سوره کړو د پاس اپساری ورې زوالا په محمد رسول الله سورې کړه او سما بچیلان دی سوري تپروت وايدا سي غټي ده لکه څنګه چې وټې نه ګل جوړي ډېر زر زر ډېر زر زر د وکاله وخت پوره شو پیغمبر علي صلوات و سلام زنه په تکلیف کړه تل وسترګه تورې وي پیغمبر علي صلوات و سلام زنه مزوره ولې وی حطا د ماشومته په حالت کې چې بدعاما د ټوټو نه یاد دغه ناراجک پڅش کې چې بدعام مبارک ماته کړو و بیا چې به مې د سیغاړه تبوت چې څوک بنو بیا به د قزای حاجت کې د چیرته ټوټو کې نه د کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم وې دوکاله پوره شو وې دوکاله بعد مې برته مکرمه تراوست کلمې چې مکرمه تراوست نو وی باندې مور تاوکړه شي ما کوم کردمه کې خلکو باندې داني راخې جستاځوي بزبیر ته بوزم و اجازه را ترا کړو بیا مې بوته ول چې په بچي باندې پام کې وې بل اخر نبی کریم علیه صلاتو و سلام ما سره په غرزی دو راغې داسې بدخل خور شایما سره د شایما سره او د خپلور عبد الله سره بدباندې وته او زیبه ور سره په ولې چکر به ور سره د باندې وها یو راز وې شایما رامنډي والې وې ما توای چې و موري دواکاسه ان راغله سپین کالیو زماгран روريونی عماني بوت حلي ما بيبي واي ودي رغم جنا شما فورا د كور روتم كلا چ پمنډه باندي ورغلم ګورم چې محمد را روان دي غي کې ميوني او كل مکو ما اور تهلي بچي اسوګ واي موري ما نه بي ځندل دوکسانو اسپن کاليو زيوني ولما التسم لولم زما اكس نه چي ركړه نور ر باندې پوین شوما شی زما سینې تیرې کړو زما زړې پاک په وینې شو ما غوښ کالم یو کتل کالی, کالی سپیر نه دی د وینې تاس کې اور باندې نشته دی نو د تعالما شق صدر وای چې د رسول الله سينه مبارکه تیرلې وا چې دنیا له العب او د دنیا قصه د رسول الله د زړه مبارک نو باسي زکه چې دا د ټولو انبیا او د سرتاج دی او د ټولو عالم د پاره رحمت و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین ای محبوبه دنیا ته منې لګلې مګر د ټول عالم د پاره مې رحمت لېګلې او مغه وګران ولیدونکو مې نوالو خويند او ورونو چې حليمه بيبي مجبوره شوه چې رسول الله صلی الله علیه و سلم راولي بیر تخپل مور بيبي ته مکه مکرمه ته راوسته ورتويس پاره کله چې ورتوس پاره نو غډې را خوشاله وا نبي کریم علی السلام د خپل مور بيبي سره کله چې شپه کلنې ته ورسېد مور بيبي د دنیا نه رحلت وکي بیا اعلان ده نک په غاړه شو د عبدالمطلب سه کله چاته کالو ته رسید عبدالمطلب سه په دنیا نه لاړه بې پالنه د ابو طالب په غاړه باندې شو د رسول الله ترو د حضرت علي کرم الله وجهو پلارو به حق پالنه کوله کله چې رسول الله صلى الله عليه وسلم عبادت کولمړي جوړه د خلکو منځ کې اوکړه بیت الله تبت لا عبادت نو داسې معين منځ فرض نو قران کریم لانو راغله اسهار د پیغمبرینو شووي گر زید زندگی ژوند بیکول خلک بورته صادق او امين ویلي خلک به پلي دله نه مړېدل خلک په محبت باندې نه مړېدل بلاخره هر کله چیز موږ استاد سي پیغمبر به د خلکو په منځ کې جوړه وکړله حجره اسود باندې څلور قومونه نه ختیو دا وای تر منځ کې جوړه وکړه کله چې جوړه وکړه لا خلکو کې ډیر مشهور شو بلاخره پنځیش کله نه تور سي د تجارتي شروع پنځیش کله نه تجارت نبا د خدیجه کلبره مال ویوړو او بل اخر زممنګه استاد سید لومنه نیمور د حضرت خدیجه کلبره رضی الله تعالی عنها سره نکاح وشولا نکای د هغه سره وشوا هغه د سلویختو کلوه او رسول الله صلی الله علیه و سلم د فینځیوشت کلو چي نکای اور سره وشوا د رسول الله څلور لورګانه حضرت رقیه حضرت زینب حضرت ام کلثوم او حضرت فاطمه رضوان الله علیهم اجمعین او د هغه زامن عبد الله قاسم او ابراهيم ابراهيم د ماری قبطي او د هغینو او باقي ټول اولادونه د خديجه کلبره رضي الله تعالی عنها اهور سره ډیره سختي تیر کړې و ډیره سختي تیر کړې بیا څلوخ کلنۍ ترسیږي اس هر د پیغمبري کېږي تر دې زوري مې تاسو ته د ولادت واقع byteArray بیان کړه ان شاء الله په نورو پروګرامونو کې به آئنده واقعیتاسو ته بیان کوم إله العالمين جل جلاله هدي زمان القساسي بحال رحمي بقران في غنبار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم درود أواي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته